السلام علیکم دوستانو زموږ لیکچر ټول په دې لیکچر کې به مونږ نن د پایتن مبارک سټډي کوو چې پایتن کې انډنټیشن څه شی دی. انډنټیشن یو داسې کنسپټ دی چې دا زموږ سره په نور لینګویج کې ډېر زیات کم ګوزاره دلته زیات نشته، دا صرف د پایتن کې زیات دی. انډنټیشن دې ته وایي که نه وایي انډنټیشن ریفر ټو د سپیس ایټ د بګیننګ اف کوډ لاین. د هر کوډ لاین په دې پیل سر کې په شروعات کې چې کوم سپیس دی دې ته ویل کېږي. دا ګورئ دلته سره اف سټیټمنټ راغلی دی، هغې نه بعد بیا دلته دا سپیس راغلی. ګوره دا لیکل د پرنټ شو که نه څنګه دلته لاندې ورکړی، دلته ډایرکټ لاندې هم کېدی شو، دلته یې دا سپیس ورکړی دی. او دا سپیس دا انډنټیشن دا په پایتن کې ډېر زیات اهم دی. که کله دا پایتن کې موږ د انډنټیشن خیال نه ساتو نو بیا زموږ سره په پایتن لینګویج کې زموږ سره ایرر پیدا کېدی شي. په نور لینګویجز کې دا ایرر نه پیدا کوي، دلته ایرر به پیدا کوي. نو دې ته ویل کېږي انډنټیشن چې د کوډ لاین یا کوم لینګویج چې موږ کوډ لیکو د هغې په پیل حصه کې چې کوم په بګیننګ کې کوم سپیس راځي دغه ته موږ وایو Python indentation. Wherever we are in other programming languages, the indentation in code is for readability only. البته سب د readability لپاره استعمالي کې چې سب یې موږ ته کوډ موږ خرید کولی شو. While the indentation in Python is very important. په Python کې دا ډېر زیات اهم کردار لري. دلته که دا نو موږ سره ایرر پیدا کېږي. ګوره مثال موږ سره دوه قسم د موږ جوړ کړي کوډ. Python use indentation to indicate a block of code. ګوره if دا چې دی if 5 greater than 2 نو فرند زموږ سره دا که چې دا خبر موږ پرنټ کول دي، دا خبره خو دلته ټیک ده سپیس ورکړی شوی انډنټیشن ورکړی شوی. که دلته موږ انډنټیشن ونه کړو لکه څنګه دلته راغلی دی چې اف 5 greater than 2 او موږ سپیس ونه کړو دا موږ ته ایرر شو کړی. نو دې کنسپټ ته دې خبرې ته ویل کېږي زموږ سره انډنټیشن. او دا به زیاتره موږ استعمالو په بلاک اف کوډ کې. کوم ځای کې چې موږ بلاک استعمال کوو مثلا دلته بلاک استعمال شو 5 if 5 greater than 2 نو دلته بلاک اف کوډ دی چې اوس کله موږ سپیس ورکړو نو د دې نه بعد به زموږ سره څه کېږي زموږ سره به دلته په خپله د بګیننګ کې دا کوم سپیس دا په خپله کریټ کېږي کله زموږ کوم کمپایلر لګېدلی نو داسې به زموږ سره استعمالېږي. اوس دا موږ اوس ګورو په دغه کې په یو ډیټر کې موږ ځان سره جوپیټر کوډاو کړی دی او جوپیټر زما سره ډایرکټ چې کله موږ دا جوپیټر کوډاو کړو دا په فایل د دې ځای نه سرچ بار نه زموږ سره به دا فایل راشي. دې نه بعد به دا په خپله په براوزر کې دا فایل راکوډاو کړي. دلته پکې ما یو فولډر ځان سره جوړ کړی دی پایتن کورس پایتن چې مو دلته زموږ سره دا یو فولډر راکوډاو شو. د دې نه بعد به زه راشم نیو ته او په نیو کې ځان یو نوی فایل راکوډاو کړم. اوس به دلته اول موږ ورکړو دغه انډنټیشن نه پراسې اول به یې غلط ورکړو بیا به یې ټیک کړو چې څنګه دا دی. ګوره موږ ورته وکړی 5 زموږ سره څه دی ګریټر دین 2 دی. موږ سره چې چلو کړه بیا زموږ سره ګوته په خپله یې ډایرکټ سپیس ورکړی. دا پکار دی دا کرسر دلته بیس سر ته راغلی دا دلته منځ ته راغلی. مثال موږ ورکړو فرنټ که زموږ سره څه خبر پرنټ کول دي موږ سره دا خبر پرنټ کول دي چې مثال به درته ووایم چې 5 is greater than 2 چې 5 زموږ سره greater than دی د 2 دا خبره موږ پرنټ کوو. موږ ګورئ کوډ اصل کې ټرو شو ځکه چې 5 الریډي موږ ته پته چې هغه د 2 نه ګریټر دی نو موږ ته یې لاندې میسج پرنټ کړو. اوس که مثال به زه په دې کوډ کې راوالم او دلته دا انډنټیشن ختم کړم او بیا دا فایل رن کړم نو بیا ورته ګوره موږ له رن ایرر راکړی څه وایي سیل ان لاین 2 په لاین 2 کې موږ ته څه وایي expected an indented block after. ګوره موږ سره دلته انډنټیشن ایرر دی ورکړی دی انډنټیشن ایرر. نو دا زموږ سره دلته څه کوي انډنټیشن ایرر کوي. که دې له دلته زه سپیس ورکړم نو دا زموږ سره دا پروګرام بیا دی رن کېږي. نو زموږ سره دا انډنټیشن یو کنسپټ دی چې دا موږ ته پته یاره انډنټیشن په نور لینګویجز کې هنر خو په پایتن کې دا ډېر زیات اهم او ضروري کنسپټ دی. بیا راځو دې مخکې پروسس ته چې یاره زموږ سره په دې کې مخکې څه کېږي ټیک شو. نو زموږ سره د پایتن چې دی انډنټیشن چې کوم دی زموږ سره یو زموږ سره دویم خبر دا ده چې د نمبر آف سپیس از اف to use in programmer but it has to be at least one. یو خدای چې کم سے کم موږ یو سپیس ورکړو په دې باندې هم کار کېدی شي. سب یو سپیس مور کوم ځان سره کار که ډېر ورکړو ډېر هم کېږي او you have to use the same number of space in the same block of code otherwise Python will give you an error. که موږ مثال په یو ځای کې یو سپیس ورکړو بل ځای کې بیا د هغې نه سپیس سیوا کړو نو بیا هم موږ ته ایرر راکولی شي. لکه ګور موږ به راشو خپل پایتن پروګرام ته دلته ما د یو دغه ورکړو دلته زموږ سره راغلی زما سره یو دغه راغلی مثال دا زموږ سره راغلی چې 5 زموږ سره ګریټر دین د 2 نه پرنټ کړه دا بیا اوس ما چې ما یو بل خبره اوس هم پرنټ کړه ما چې ما اوس هسې ورته ما وویل چې ما له سره دا خبره پرنټ کړه هیلو ورلډ مثال سره پرنټ کړه ټیک شو
هیلو ورلد یو ساده پروګرام ورته مو چې دا مات منکا ورته یو دا ډون کوم ځوان متن کې ځکه چې ډون زموږ سره په سیم انډنټیشن کې خو دا یو انډنټیشن او سیوا کوم ګورو چې ساده کې ګوره یو کې یو سپیس ورکړي بلکې سپیس سیوا کو نو دلته ګور موږ بیا سره کې انډنټیشن ایر راکې په کم یو کې لاین نمبر 3 کې هیلو ورلد موږ ته شو کړی چې بده کې ساده انډنټیشن اوس کوته داسې مرته بیا یو پیر نمبر را مخکې کوم بیا هم کې شي ټیک شي وو ځکه اوس ټیک شو ځکه چې اوس ګوره د دوانو انډنټیشن سیم نو کله چې زموږ سره ډیر مثال در موږ فنکشن اصل واړو فرند فنکشن ډیر اصل واړو بیا موږ پکا ده چې دوه انډنټیشن به سیم نشي یو کې موږ لګ ورکړل بلکې سی ورکړل انډنټیشن باندې ځکه څه چې پایتن کې زموږ اکثر ایر موږ ته دیو چې پیدا کیږي موږ باندې انډنټیشن خیال نه ساتل او دا چې تر په بلاک اپورټ کې لکه اف سټیټمنټ شو زموږ سره بیا لوس وغیرہ شو په دې ځګون کې ډیر زیات اهم دي او دا په خپل هم راځي چې دې کله موږ دغه کالن ورکو او موږ کله سپیس نه ورکو په خپل هغه سپیس په خپل سلیکټ کړي په خپل سپیس اخلي او دا چې موږ ته پته دی موږ ته خپل لګي چې یار پته لګي چې په پایتن کې زموږ سره انډنټیشن ډیر ضروري شي دی ها د دې نه بعد زموږ سره زو مخکې ویریبل ته ویریبل څه شي دی which variable is the name that represent a value stored in the computer memory دا زموږ سره د کوم ځای چې موږ کله ویډیو سٹور کوو کمپیوټر میموري کې دا چې دغه ځای نوم دی زموږ سره کمپیوټر میموري نوم دی زموږ سره یا به دې شوی چې ویریبل ار کنټینر فار سټورینګ ډیټا ویډیو چې کله موږ ډیټا سٹور کوو دغه ویډیو د لپاره یو کنټینر دی یو لوښی دی لکه څنګه چې موږ په خپل کورونو کې مثلا موږ واخلو کچن په کچن کې موږ څه سيزونه یک دو په لوښي موږ په یو لوښي کې چینی خو دی په بل کې سره غوړیم جتره بل لوښي تړولې یا زموږ سره مسالې پرتی یا زموږ سره وچی داسې سمجونه موږ راځي په خپل بل جدا جدا لوښي مقرر کړی پېږي موږ دغه سيزونه خو نو دغه شان دا هم زموږ سره کنټینر دی په دې کې موږ دا ویډیو راخلو دا ډیټا راخلو په دې کې موږ څه کوو سره سٹور کوو دا څنګه یو لوښي دی لکه مثلا موږ لوښي کې لکه چینی وغیرہ د چیرې سامان خو دی موږ چې دوی چې وشه لاړ شه د پلانې زینا غ لوښي راوړه نو چې چینی راوړه نو چینو پته نه لګي چې په کوم ځای کې پته دی خو دا غینه مخکې وخت موږ غوښایو چې په پلانې لوښي کې د دنګ لوښي دی کچ ته غټ ته د لوښي دی دا غینه راواله نو د دې لوښي د کنټینر له موږ خاص یو نوم ورکړي نو دا به څنګه یو خدای دې یو کنټینر دی لوښي به د لوښي له موږ یو خاص نوم ورکړي دا موږ وایو ویریبل For example, a program that calculates the cell text, okay, so cell text calculate kya agera para no more ko text se wala warko ya distance yo name warko lazim sa daga san sa yo name wagasto da name just dekala store ki bia di ma 10 sara padi ke wheel store da ta wheel bia di san urusta access kawali humshi ha bezan sa di urusta adi da che yar munga di variable la para name hum jodawali sho munga tara san sara urusta as yo munga ko so munga san sara comment out ko نن سره چې دی خو یم کټ کو دلته مثال موږ واخلو ما واسو a is equal to 5 نو په دې زموږ سره د 5 ویلیو چې څنګه نه زموږ سره essentially دا د زموږ یو کنټینر دی او دې کې موږ د 5 ویلیو کې هاو دا a د دې اوس موږ کو زوی ما چې را ما سره په دې a له لوګي دې کې څه ویلیو کړه زموږ بیا په فرند فنکشن باندې کې شم نو به ما چې فرند ابي زورا ولم اي ودل به ډبل کورس نو دغه چې ډبل کورس ورکو نو ډبل کورس موږ لپاره استعمالو چې کوم ویډیو ورکړی هغه سیم ټو سیم هغه ته ریپرزینټ کوو دلته موږ سیم ټو سیم ویډیو نه ګورو نو دلته موږ ستل کوو سورن و ما نو څنګه مراشي 5 چې په ای کې څه ویډیو کتره 5 ویډیو کتره کوز مثال دې کې ما ډبل کورس ورکو مخکې دې موږ ډبل کورس ورکو ډبل کورس په منځ کې نه دا موږ ته از ای بعد مکمل شو نو موږ یې نه موږ خو سبا کنټینر ګورو چې هغه موږ څه دی یو څه موږ ته پته کله موږ بغیر کورس ورکو نو چې کوم ویریبل یا موږ شو کې او کله موږ دغه ورکو د ډبل کورس موږ نو چې کوم څه موږ دنه باندې ډبل کورس کوو کله موږ شو کې لازم څه شو ویریبل بیا مخکې راځو ویریبل لکه مثال وګورئ ویریبل موږ مختلفو سمونې ورکو عام تور په میډیمیټس کې هم دا ویلي شوی دی په 19 وغیرہ کلاسونو کې چای ویلي مخکې نو هغه وته په میډیمیټس کې موږ سره په الجبر کې دا ویریبل دی چې موږ اته موږ چې وایو چې ویریبل زموږ سره یو د سیسیز دی چې د دې موږ ویلو چې کول شو دا شان د دې هم زموږ سره د ویلو چې کیږي نو موږ سره ویریبل کې نه یو شارټ نیم دی به یو شارټ نیم هم کیږي چې ډیر هم غټ نوم هم کیږي چې مثال لایک x سبجیکټ x ملګر ما څنګه الته یو ورکړی یا y یا مور ډیسکرپټیو نیم یا غټ مودل کې مثلا ایج ورکړی ایج مې نو ماسو کار نیم واغستو ټوټل والیوم واسو دا نمونه موږ غستې شو مکمل لکه مثال وتره دلته موږ را شو پایتن دا د دې چې کوم واخلم ځان سره دی کې دا ایج دې زموږ چې مثلا ایج د غټ نوم ورکو چې کله دا ځان لا پرینټ کولو ام ایج ورکم
ما ته مکمل ایج شو کې چې په ایج کې څومره دی مثلا ما وایي چې ما سره یو کس دی دا هغه ایج دی 15 او بیا مې وایي چې لکه دا اوس ګورم چې دا ایج کې ما څومره ویلو پورې دا کس ویلو سره ایج نو زه به ورته وایم فرینډ 15 مونږ ته فرینډ کوم دا قسم له هم ورکولی شو چې موږ سره غټ ټینګ نه شي بیا زموږ سره دا دی چې د دې ویریبل نیم د جوړولو لپاره زموږ سره څه خاص طریقه کار دی څه رولز دی هغه مونږ فالو کوو هله به زموږ سره څه کېږي نومونه به زموږ سره د ویریبل نیم چې دی به جوړېږي په یوه کولنۍ خبره ده چې ویریبل نیم must start with a letter or the underscore دا به زموږ سره د لیټر یعنی د الفابet نه به شروع کېږي یا به زموږ سره شروع کېږي د انډرسکور نه دې شو یوه خبره ده دویم مثال کوم دا مخکې راځو وایي چې a variable name cannot start with a number د variable name به دا به چېرته هم زموږ سره د نمبر نه سټارټ کېږي نو موږ به چې چل کوو موږ به راشو دلته پروګرام ته پایتن ته یو مثال دا خو زموږ سره الریډي د ویریبل نه شروع شوی دا خو یو ښه دا خبره شوه چې زموږ سره د ویریبل نه شروع یو پکې دویم خبره هم کوي موږ انډرسکور کوم سمبل ته ویل کېږي موږ به شفټ او په دې کیبورډ کې چې کوم زموږ سره د دې الفابet نمبر کوم دا نمبر راغلی دی نمبر کې د 0 نه پس چې کوم دا سمبل دی دغه زموږ سره د انډرسکور دا سمبل دی دا اوس ما ورته نو دا کو زور ان کومه نو دلته بیا دا چې الریډي دلته ما انډرسکور وسور کړی دلته موږ انډرسکور ما نه پکار دی چې دا سره راشي چې دلته وګورم چې څه شي دی چې سره غرالی نو انډرسکور به هم مخکې ورکړل شي یا به د ویریبل د ای بي سي نه نوم شروع کېږي څنګه چې مخکې یا به د مخکې انډرسکور خو ګورو اوس دوی وایي چې کله مثال زموږ سره پکې نمبر راشي نو نمبر به وایي چې دا به ټیک نه نو ګورو چې څنګه چل کوي ها مثال دلته 5 راغلی دلته موږ ورکړم 5 او سراول ګوره موږ له ایر راکوي ولکه و انویلډ ډیسیمل لیټرل زموږ سره د ویریبل لپاره په سټارټ کې نمبر نه دی پکار که د دې ویریبل د نوم په سټارټ کې نمبر راغلی دا به زموږ د ویریبل د لیکلو صحیح طریقه کار نه صحیح طریقه به دی چې یا به د دې په سټارټ کې الفابet یا به د دې په سټارټ کې زموږ سره انډرسکور که دا یا الفابet و او یا انډرسکور نو ټیک ته که نه نمبر راغلی نو بیا به زموږ سره غلط طریقه کار دا غلط د نیم لیکلو صحیح طریقه نه ده ټیک شو اوس دوباره ګو بیا زموږ سره د خپل نمبر یو خبر دا شو دوه خبرې ته کلیئر شو بل لري زموږ سره ویریبل نیم چې دی که نه دا کې زموږ سره الفا نیومریک کریکټر دی الفا نیومریک څه مطلب دی الفا مطلب دی الفابet نیومریک مطلب دی نیومرل یا نیومریک مطلب دی چې 1 2 3 به پکې هم کېدی شي نو 1 2 3 پکې هم موږ اخیستی شو اینډ انډرسکور پکې هم موږ اخیستی شو نو دا موږ اخیستی شو خو د دې خبرې مطلب څه دی ګورئ اوس مثال په تور موږ به راشو زموږ سره دا یو دې نه موږ یو بل ول مثال ما ځان یو ویریبل واستو فرسن او زه مې جمع مې سره شي کسان چې فرسن 1 ګوره فرسن 1 ته ګوره ما فرسن 1 کو الفابet دی او نیومریک سره هم رااله ټیک شو اوس که زه دا ګورم چې یاره دا ویریبل زه کال کول غواړم چې کال کېږي که نه زه به وګورم فرسن او بیا ورکړم 1 ګوره زموږ سره ډایرکټ کال شو یس کار کوم دې نو ورته ویلو بلوم چې لږ موږ ته پته ولګي چې یاره څه چینجز پکې راغلی که نه ګوره زموږ سره چینجز ګوره فرسن 1 مطلب دا دی په دې ویریبل نیم کې که تاسو وګورئ زموږ سره هم الفابet دی ګوره دا زموږ سره الفابet شو او دا پکې نیومریک ویلو شوی اوس موږ پکې یو بل خبره وکړو چې الفابet هم راتلی شي نیومریک ویلو هم راتلی شي او سره انډرسکور هم راتلی په دې منځ کې زه د انډرسکور ورکړم بیا دا به راشم د انډرسکور به دلته هم ورکړم ګورم چې اوس او دلته به ته وي دلته چینج کړم یو ټکي نیم اپشن نور ورکړم داسې کې ماته ګورم موږ ته ډایرکټ شو کړه خو دا نیومریک زموږ سره ویلو راتلی شو نیومریک کې دپاره کم اهم پوینټ چې هغه زموږ سره دا چې دا به زموږ سره په سټارټ کې نه ځي که دا ویلو زموږ سره په سټارټ کې دا نمبر رالی لیټر رالی نو دا نیومریک کم لیټر چې دی دا که زموږ سره په سټارټ کې رالی نو بیا به دا ویریبل ټیک دی نور دا نمبر زموږ سره وروسته راتلی شي په منځ کې هم راتلی شي انډرسکور مخکې هم راتلی شي او الفابet هم مخکې راتلی شي خو که زموږ سره نمبر په سټارټ کې رالی نو بیا زموږ سره د ویریبل د نوم لیکلو طریقه ټیک نه نو دا زموږ سره دا طریقه کار شوه زموږ سره اخري خبره ده هغه زموږ سره د ویریبل د نیم په باره کې چې ویریبل نیم آر کیس سینسیټیو لکه مثال دلته ورکړی یو ایج موږ له ورکړی دی دا زموږ سره دی په سمال کې دلته د اولنۍ ایج دا په سمال کې لیکلی شي دلته کیپیټل کې لیکلی شوي ده دلته دا ایج چې دی زموږ سره دا ټول کیپیټل لیکلی شي نو چې زموږ سره ویریبل چې دی دا کیس سینسیټیو دی او پایتن هم زموږ سره کیس سینسیټیو لینګویج دی مطلب دا دی چې دی له مونږ که مثال په طور ما له داسې یو ویریبل نوم ورکړو ایج ټیک شو نو مکمل ټول په سمال کې دا به جدا ویریبل دی جوړی که مې یو مثال په طور موږ یو لیټر پکې کیپیټل کړو دا به جدا ویریبل جوړېږي که دا پکې ما ورکړو چې ا او دا ټول مې کیپیټل ورکړه دا به زموږ سره جدا ویریبل جوړېږي نو جدا خبره مونږ ته یاد دی چې دا سره ویریبل کیس سینسیټیو داسې نه چې موږ یو ځای کې ویریبل جوړ کړو هلته هم پکې یو ویل یو کیپیټل وغیره سمال ورکړله بیا موږ کله کال کوو بیا زموږ نه خطا شي موږ پکې
هغه دغه زموږ خطا شي یا کیپیټل یا سمال چینج کو او موږ ته ویریبل نه دغه کېږي موږ بیا وایو موږ د ویریبل نشو کوي نو دا موږ ته پته یې نه مخکې نه چې دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره کیس سنسیټیو دی لکه مثال په توګه موږ دلته راولو دا ټول به لرې کړو موږ به راولو ایج مثال به ما راوستو دې ته ما ویلو سنګلا 15 دویمه زه راولم دې کې به صرف کیپیټل کما نور به جدا او بهر خپل سمال لیک دې نه ما ورکو 45 بل ما راوستو کې ما ټول کیپیټل ورته ویلوګانې او دا مې راواغستو مثال دې نه ما ورکو 100 ٹھیک شو اوس که زه ګوره کال کول غواړم ګورئ اولنۍ به زه کال کړم فرنټ مثال به زه د دې منځ ذاتې راخلم دا کوم چې ا زموږ سره کیپیټل زه برم ا جی ا ای ګوره تاسو اوس که دا زه پرنټ کوم ګوره موږ د منځ ویډیو راکړه دا ګوره ټول ایج دی خو داسې ما به راواغستو که اوس زه د دې دا ویډیو زه سمال ا کوم بیا ما ته بدل ویډیو راکړئ که دا زه مثال پر ټول کیپیټل کې کوم بیا موږ دا جدا ویډیو راکړئ نو چې موږ ته دا پته لکه دا اوس کار کوم چې بل فنکشن به اوس نور راوړم دا ته او دلته به زه راوړم مثال دا ته راوړم ٹھیک شو او دلته اوس د ویډیوګان چې کومه یو کې ولم جی ا او یو کې به مکمل سمال ته وړو ورته اوس به موږ له جدا ویډیو په دې کې مکمل ټول لیټر دغه چې دی لیټر زموږ سره کریکټر کیپیټل دی دې کې یو پکې اولنې کیپیټل دی نو سمال دی دا مکمل سمال دی زموږ سره جدا ویریبل جوړ شي که زه ته وګورم نه زموږ سره جدا نو چې موږ ته دا پته چې ویریبل خو یو خو زموږ سره دا دی چې دا به کیس سنسیټیو وي بیا راځو یو پیری بیا دوهراو یو اولنې خبردار شو چې د دې ویریبل چې دی دا به همیشه سٹارټ کیږي د لیټر نه یا د انډرسکور نه ویریبل به زموږ سره د نمبر نه سٹارټ کیږي دوه خبرې خبردار شوې درېیمه خبردار شوه چې په ویریبل نوم کې نیم کې زموږ سره الفا نیومریک کریکټر او انډرسکور راتلی شي مطلب زموږ سره پکې هم الفابیټ راتلی شي هم به پکې نمبر راځي هم به پکې انډرسکور موږ استعمالولی شو بیا څلورم خبره موږ دا وکړه چې دا زموږ سره کیس سنسیټیو وي ویریبل نیم به کیس سنسیټیو که مثال پر ټول نو موږ سمال جوړ کو په سمال کې سمال لیټر کې نو سمال کیس کې نو بیا زموږ سره جدا ویریبل که موږ پکې یو نمبر کیپیټل کو نو دا جدا ویریبل او که مکمل موږ کیپیټل جوړ کو نو بیا زموږ سره جدا ډیفرنٹ ویریبل وي چې دا موږ د پاتې چې ویریبل نیم به زموږ سره په داسې قسم د طریقه کار سره راتلی شي ټیک شو دا زموږ سره نننی ټاپک د ویریبل په باره کې د دې نه بعد به انشاءالله بیا زموږ سره بلټ ان ډیټا ټایپ راځي ډیټا ټایپس چیرې په دې ویریبل کې موږ څه قسم نه ډیټا سٹور کولی شو دا موږ صرف د ویریبل په باره کې خبرو کوو چې ویریبل کې زموږ سره څه شی زموږ سره یو قسم له کنټینر دی یو نوم دی چې موږ د کمپیوټر میموري له ورکړی کوم ځای کې موږ د ډیټا سٹور کوو دا شو بل سره کنټینر دی موږ پکې سیسیک دو بیا هم پکې د هغې د نوم د لیکلو طریقه چې دا ویریبل به څنګه جوړو دا د ویریبل نه مخکې خبره چې ویریبل له کوم نوم ورکوو د هغې د طریقه اوس دا چې په دې ویریبل کې به موږ کوم قسم له ډیټا سٹور کول غواړو او څنګه به سٹور کول غواړو دا به انشاءالله موږ په ډیټا ټایپس کې بیا وایو چې زموږ سره بیا مختلف قسم ډیټا ټایپس کوم چې ډېر زیات مشهور دي انټ فلوټ او زموږ سره د کمپلیکس نمبر دا قسم له نمبر چې دا به موږ انشاءالله سټډي کوو پر روان لیکچر نمبر 3 کې نن نه پوردا کاپی وا جزاک الله